اوکراین به جګړه کوي. دا یو حقیقت دی چې د 1940 نه تر 1945 پورې د اوکراین په ختیځ کې ګوریلیایي ځواکونو په افغانستان کې په اتیامه لسیزه کې د وژل شوو روسانو نه زیات روسان وژلي وو. اوکراین جګړه کولی شي او د دې لپاره هغوی د کلونو راهیسې چمتووالی نیولی. دوی د 1940 کال نه د روس سره د جګړې په حالت کې دي. اوکراین په اروپا کې دویم لوی پوځي طاقت دی. د روسیې پر ضد دا ځل تر ټولو زیات زور په بندیزونو دی. د امریکا او د نړۍ دغه غبرګون کافي دی؟ بندیزونه به روسیې ته د زیان رسولو لپاره ګټور وي. اوکراین ته د امریکا پوځ نه دی پکار. هغوی ته د امریکا، برطانیې او اروپایي اتحاد نه د ټانکونو، ډرونونو او هوایي حملو پر ضد د مقاومت لپاره وسلو ته اړتیا ده. د امریکا ولسمشر بایډن وایي په اوکراین باندې روسیه یرغل ته به په یو اتفاق جواب وایي. دا څه معنی لري؟ ګوري، که روسیه د اوکراین لاسرسی تور سمندرګي ته تړي، نو د اوکراین 80% صادرات به بهر نشي تلی او روسیه به هم په غربي بندرونو کې بیا خپلې بیړۍ ودرولی نشي. بندیزونه یو لوی کار دی. زما په فکر په اروپا کې د تاریخ پاڼه اوړي. د 1945 نه وروسته دا لومړی ځل دی چې یو اروپایي هیواد په بل اروپایي هیواد حمله کړې ده. د سړې جګړې 1.5 کاله وروسته اوس په وسلو بیا بار روسیه مخې ته راغلې. روسیه وایي چې په اوکراین کې ولسی ملاتړ لري. تاسو هلته وخت تیر کړی. د روسیه دا دلیل څومره رښتیا دی؟ ګوره، موږ دواړه انګلیسي کې خبرې کوو، خو د دې مطلب دا نه دی چې موږ دواړه انګریزان یو. زموږ ملکه الیزابت نه ده. پوتین دا باور کوي چې څوک هم روسی وایي نو پکار ده هغه ته ځواب ورکړي. او د دې مطلب دا دی چې د اوکراین ډېره برخه، بلاروس، قزاقستان، دا ټول روسی وایي. او د هغه دا یو ناآشنا فکر دی چې دغه ټول د دې لاندې دي.